سلامونه احترامات می قبول کړي نننه ویډیا د حمیرا گاو زبان امبری باره کې ده د دې نمک کې مونږ حمیرا گاو زبان ساده باره کې هم ویډیو کړو کو تاسو زمون په چینل نوې او تاسو معلوماتي ویډیو حاصلول غواړئ نو زمون چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آئیکن هم دبو کې شکریا ګرانو دوستانو حمیرا گاو زبان امبری دا خاص کر استعمالی گی دا زرد طاقت او دا دماغ دا پارا حفکان او گبراہٹ ذہنی انتشار دا ورسرا ختمی گی پدی کڑیر قیمتی جڑی بوٹ یا دی خاص کر دا آغے خلق دا پارا دا چی ہر وقت کے ڈپریشن کی یا ذہنی انتشار کی یا دماغی کمزوری یا حیرتی کی گی اعصابی کمزوری یا او نظر لہم طاقت ورکی د دې سره سره داسې کسان چې هغه ټایم نوی یا هغه مردانه کمزوري لري اکثر داسې وی چې ویره مونږه هسه خو صحیح او چې کله کوروال ته ورنږدې کیږو په مونږ باندې یره راشي مونږه خپل د کم هم بستری دا او د کوروالا فرض دی غنو شو دا کولې مداري د پاره هم دا ډېر خشیز دی خاص کر چې کم کسان نوی ودونه کړی چې هغه د دینه یو چمچ استعمالی نو پاغي باندې بډای را یاره او ډیپریشن ناراضی امید دي چې ویډیو بس تاسو خوشوي کوډیو تاسو خوشوي لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ مونږ ته اجازه ترا کې دلوي الله پام